کور په دروازې به د ګریوان ته لاس اچوم. ډي پي او ته یې واروه، ډي سي ته یې واروه، کمیشنر ته یې واروه. دا مقابله انعام چرمین سره نه ده، تا ټول پښتون قوم ګریوان ته لاس اچولی ده. اوس په پته لګي چې ته سموسه خوره ډي سي سموسه خوره، ډي پي او سموسه خوره، کمیشنره ته زورورې که قوم زورور ده، دا پته به ولګي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو پښتنو ته، ولکي مروت نوجوانانو، بچو ته، تورسرو ته السلام علیکم ورحمت الله. زه نن تاسو سره دوه درې ډېرې اهم خبرې شیر کوم. د ټولو پښتنو چې کوم هغه تباهي او بربادي یو غټه وجه ده، دا ده چې د موږ مشران چې دي دا تقریبا غداران دي. دا ټول سموسو او پکوړو وال دي. دا ټول د ذاتي مفاداتو اغراضو وال دي. که هغه تا سیاستدانان مشران دي او که هغه تا عام مشران دي، دا ټول خپل ذاتي خاندانی مفادات دي، خپل سیاسی او پارټیو مفادات دي، او دا ټول د سموسو او پکوړو وال دي. دا ټول غلامان دي، دا ټول چمچې لوټې دي. او دغه له وجې نه دا پښتون قوم چې ده دا تباه و برباد ده او ذلیل و خوار ده. موږ ټول پښتون قوم ته موږ دا خبره کوو چې او پښتون قومه لږ د خپل ځانونه ویښ کو، د خپل ځانونه لږ بیدار کو، د خپلو ځانو باندې لږ رحم وکړو، په د خپلو بچو باندې لږ رحم وکړو، د خپلو بچو مستقبل ته وګورو، د خپلو بچو اخرت ته وګورو، لږکې د خپلې حیا پښتو غیرت ته وګورو. دغو سیاستدانانو نه، دغو مشرانو نه یو طرف ته سیاست ورسره کوو، چمچهګیري یې کوو. نو چې چېرته د قوم خبره یي، چېرته د خاورې خبره یي، نو کم از کم هلته د دغو خلکو په ړندو سترګو باندې فالوینګ مه کوو، دغو خلکو پسې په ړندو سترګو مه ځو. د پریشر پمپ پاره، دغو ټیوبیلو، دغه کلاسور نوکریانو پاره، دغو سموسو او پکوړو پاره خدای ته وګورو، دې سیاستدانانو مشرانو پسې مه ځو. ته ماته یو سیاستدان روښوه په پاکستان چې هغه د قوم خیرخوا ده، هغه د قوم د غیرت او د پګړۍ او د لونګۍ خیال ساتي. ما ته یو روښوه. لکي مروت چې که خان ده، سموسو او پکوړو خان ده، که ملا ده، د سموسو او د پکوړو ملا ده. علمای حق ستا، هغه موږ سر ګلان دي، هغه موږ سر تاجونه دي. علمای حق موږ داسې دي لکه خپل مور او پلار. خو چې کوم دا د سموسو او پکوړو وال دي، دا درباري ملایان دي، دا د ګېډو وال دي، دا د موږ دشمن دي، دا د قوم دشمن دي، دا د عوامو دشمن دي، دا د خاورې غداران دي. خان خو خبره مه کوئ، د خو ټول عمر انګریز ته سپیلم به ولیدي، اسپ یې ورته تیارې کړي دي، چلمان بیا ورته ډکول، بوټان بیا ورته پالستول. هغه خو نام اخیستلو ضرورت نشته ده. نو موږ د دغې ټولې خبرې چې د موږ تاسو ته هغه خلاصه روباسله پښتنو ورونو، موږ کله کې مروت حوالې سره خبره کوو، دا یې ټولو پښتنو خبره کوو، که پښتنو خبره کوو، هغه لکي مروت خبره کوو. په دغه وخت باندې د لکي مروت ډي سي او ډي پي او او د بنو کمیشنر د اجي نوی راغلی دی، هغه موږ ته لا پته نه لګي. دا د دغه موږ عوامو د قوم غټ غداران دي. دا په یو پراجیکټ، په یوې منصوبې، په یوې سازش باندې دلته کار کوي، او دو د موږ تحریک ناکام کولو، د موږ تحریک خرابولو، د موږ تحریک خلاف سازشو منصوبو جوړولو باندې شپې هر ورځې کار کوي. باقي ضلع د عوامو ټولې مسلې پاته دي، پرتې دي. نه دو د موږ په امن مسلې باندې غږېږي، نه دو د موږ په ترقي او په خوشحالي خبرو باندې غږېږي، نه د موږ په مشکلاتو پریشانیګانو باندې دو غږېږي.
دو 24 غنټې موږ تحریک ته منصوبې سازشونه جوړوي ځکه چې دلته دا چا چې نولی دي چا راوستي دي ایده دا ټاسک ورده دا ډیوټي ورته حواله کړې ده چې ته به دا تحریک خرابوي دا د غریبانو تحریک ته دا د پښتنو حقوقو تحریک ته دا د بچو ته د تورسرو ته شعور ورکولو تحریک ته دې سره موږ سیاست خرابېږي دې سره موږ پارټۍ خرابېږي دې سره موږ د راج حکومت خرابېږي دې په وجې د لکي مروت عوام د پښتانه د خان او د ملال غلامي نه وځي ازادېږي نو دا قوم ته به دو شعور ورکوي بچو نوجوانانو تورسرو ته دو شعور ورکوي همت جرأت حوصله ورکوي دو بیداری دو ته حقوقو خبره کوي دو ته وسایلو خبره کوي دو ته دا خبره کوي چې دا افسران دی موږ چپړاسیان دي نوکران دي دو ته دا خبره کوي چې الله نه بغیر چا نه مه ډارېږو الله نه بغیر چا ته سر مه ټیټوو FIR-ونه جیلونه 3 MP-ونه شیډیول 4 هېڅ پروا مه کوو خپلو حقوقو لپاره قرباني ورکوو دا پښتنو په منځ کې اتفاق اتحاد خبره کوي دا پښتانه یوه موټی کوي سره دو خبرو نه دو لوی په پریشر چې دي یا لوی په خوف و هراس او په پریشانی چې دي نو DC DPO د بنو کمیشنر دې ته دا کار حواله کړی ده چې ته به دا تحریک خرابوي نوره به ته هېڅ شی نه کوې بل طرف ته دا لالچ ورکړی ده چې و DC و DPO لکي مروت نه چې څومره دولت لوټ کوای سي څومره کرپشن کوای سي څومره غلا ډاکې کوای سي ازادي ده ترته دا سیف الله برادران موږ MNA موږ MP-ګانو موږ میرانو دا DC DPO کمیشنر ته مکمل دا ازادي ورکړې ده چې دلته ته څه کوې شراب ویا کباب ویا عیش و عشرت کوه غلا ډاکې لوټ مار کوه لکي سیمنټ فیکټرۍ وال کروړونه خوره بیټني آیلینډ ګیس وال کروړونه خوره نوره محکمو وال فنډونه خوره MNA MPA فنډو سوداګانې کوه چې څومره کیسې کولی سي څومره منصوبې سکیمان خرڅولی سي چې څه کوې په تا بیا موږ لاسي تا پروا مه کوه مه ټرانسفر پروا کوه مه یې کمپلینټو پروا کوه مه یې عوامو دغو چغو فریاد پروا کوه مه یې عوامو مسلو مشکلاتو پروا کوه بس ته دا کار کوه چې دا تحریک چې څرنګه خراب شي ځکه چې MNA له دغه تحریک نه ډارېږي MP-ګان له دغه تحریک نه ډارېږي میران له دغه تحریک نه ډارېږي مروت تبایي و مافیا د جرګه د هغه له دې نه ډارېږي او دیګه چې کومې چمچې دي یا لوټې دي یا ایجنټان دي یا دلالان دي دا اوس یوه غټه مافیا جوړه سوې ده سیف الله برادران ماسټر مایند یا دا مافیا ده دې مافیا لپاره ما DC ما DPO او ما کمیشنر 24 غنټې سازشونه منصوبې چلوي دو دلته د حکومت د قانون DC او DPO کمیشنر نه ده په دغه وخت دو د ریاست او د پاکستان DC DPO کمیشنر نه دي په دې ټیم دو نه قانون مني نه آیین مني نه د خپلې کورسۍ هغه رولز ریګولیشن خیال ساتي خپل پاور خپل اتارټي ناجایز استعمالوي قانون یې په لاس کې اخیستی ده نو دا اوس په دې ټیم باندې DC DPO او کمیشنر دا مکمل دهشتګرد ناست دي دا مکمل غونډهګرد او بدمشان ناست دي دا مکمل غداران ناست دي دا مکمل دلته اوس چې دو په کوم سازشه منصوبې کار کوي په دې ټیم دو د حکومت د ریاست د پاکستان DC او DPO کمیشنران نه دي موږ خلاف 24 غنټې سازشونه تیاروي 24 غنټې منصوبې تیاروي په FIR-او باندې ستړي سله په 3 MPO ستړي سله اوس شیډیول 4 ته لاړل د موږ شوټ آرډر یې جاري کړي دي موږ ته سازشونه منصوبې تیاروي موږ ته ځای په ځای باندې اجرتي قاتلان تیاروي دا کیکریو درګو والې سره دو لاس تایید سره خبره ده چې تاسو دو ته دمکیانې ورکوو تاسې حملې په وکړو تاسې یې ډاروو چېرته نوره ګڼ خلک دا کریمینل ګینګز دي مافیاز دي چېرته دهشتګرد تنظیمونه دي دا ټولو سره DC DPO کمیشنر رابطې دي او موږ تاریخ خرابوي خو موږ وایو چې ګیدړه DPO ګیدړه DC ګیدړه کمیشنره ګیدړ یې ګیدړ وې ګیدړ به یې هېڅ شی نسي کولی چې څه کوي الله یې کوي مرګ ازمدون عزت او ذلت او رزق دا د چا په لاس کې نشته نو ته چې د څومره منصوبې سازشونه چلوي
څومره ته پراجیکټونه چلوي، څومره د دهشتګرد تنظیمو غونډهګردو سره بدمشانو کریمینل ګینګو سره لاس ته تاریخ خرابولو چې فضول لګیا یې هسې غول خورو، هېڅ شی نسو کولی. موږ مو دومره پروا نه کوو له د څه ګیوه زره چې موږ کومې مطالبې دي چې امن غواړو، د کورمې اوبه غواړو مروت کانال پاره 12 میاشتې مروت کانال دا به راکوې که ته زاړې که ته خاندې، دا به راکوې دې چې ته ما یوه انچه له دغه مطالبو نه په شا کوای نه سي، نه ما له امن نه یوه انچه په شا کوای سي، نه ما له کورمې اوبو حق نه یوه انچه په شا کولی سي. پولیو به دې بند دي او ګیس ګاډي د څو ورځو چې بندوو او پنجاب ته د ګیس پیپ لین ور بندوو. تیاري کوه، موږ تیاري درته کړې ده. که پولیو یوه قطره ورکوای شي یوه ماشوم ته ډي سي ډي پي او کمیشنره بیا مو درته چلنج ده چې راشي. دا به حیثیت دهشتګرد تا ته وایي، ځکه چې په دې ټیم مخسمت ته وویله چې په دې ټیم دا د پاکستان ریاست د قانون د حکومت ډي سي نه ده، دا موږ پاره دهشتګرد ده، دا موږ پاره غونډهګرد ده، غدار ده. او که کمیشنر ده که ډي پي او ده. او بیا دې باوجود وایو چې حکومت که په ټیبل سره کېنېږي په امن او په خړو اوبو په کورمې اوبو تابعدار، او چې نر سره کېنېږي موږ آلریډي اعلان جنګ کړی ده، ټوپک مو لاس کې راخستی ده. څو ورځو بعده به ټول پښتون ته دنیا ته ښکاره کوو چې دا ټوپک ته د ټوپک په زور باندې زه امن غواړم، ټوپک په زور یې کورمې اوبو غواړم. پولیو مې د بایکاټ ته یو پښتون به پولیو دا خنزیره بیزو میتاج خولې ته نه ورڅڅوي چې څومره پورې د ما ته 100 لکو کرنالو ته مځکې ته کورمې اوبه 12 میاشتې نه یې را چې څومره پورې د ما امن نه یې ټیک کړی. دا ته کوم گیم چلوې، دا کومه تا مصنوعي دهشتګردي بدامني جوړه کړې ده، دې نه به لاس اخلې، دې نه به په شا کېږې، سموسې پکوړې به نه خورې. امن پر اول دا شرطه چې ته به سموسو پکوړو نه انکار کوې، ته به ګروبي اعلان کړه چې څومره پورې ته سموسې پکوړې خورې دومره موږ ډي سي ډي پي او کمیشنره تا سره کمپرومایز نشي کېدی، نه مو حکومت سره کېدی. ګروبي اعلان به کړه. ګروبای چې ته وایي د دغې خاورې آئیني او قانوني حقوقو ته، امن ته، ترقي او خوشحالي ته ګروبای وایي. ګروبي سره به اعلان کوي. ګروبي نه مراد انعام چرمین نه ده. ګروبای د کوم شیان چې ما درته وښول، امن، ترقي او خوشحالي. او که چېرته ته سموسې پکوړې خورې تر سره اعلان جنګ مو دا کورسۍ چې دا ډي پي او ډي سي کمیشنر بیا سموسو پکوړو کورسۍ نه ده، دا ګروبي کورسۍ ده، دا د عوامو کورسۍ ده، دا د قوم کورسۍ ده، دا تا پلار کورسۍ نه ده. حکومت ما نوکر ده، ته یې ما چپړاسي یې، که چپړاسیتوبه کوې نوکري کوې خو ټیک ده. چې د تا کومه بدماشي غونډهګردي شروع کړې ده، دهشتګردي، ګیدړه، یوې پیسې حساب به تر سره کوم چې کوم زیاتوب دې تر اوسه موږ تحریک سره وکړو، یوې ټکې حساب به تر سره کوم. تا پلار یې نصیر ناظمه کولی، تا پلار لکي مروت چې پاته ده ډي سي دلته غلا ډاکې کړي دي، یا لکي مروت یې لوټ کړې ده. یو بابو یې چې و هغه دلال و، هغه بابو تا سره و دلال ده، پلار سره د دا بابو دلال و، اوس تا سره هغه بابو دلال ده. نه د دا دلال بابو خلاصوای سي، نه د تباهي جرګه خلاصوای سي، نه د ام ان اے ام پي ایم معیار خلاصوای سي، نه د سموسو پکوړو ول تورمخي خلاصوای سي. یو رب نه بغیره بل د څوک له قوم نه نسي خلاصوای. قوم بلا سي، تاسې به ګریوانونه یي، کور په دروازې به د ګریوان ته لاس اچوم. ډي پي او ته یې وروه، ډي سي ته یې وروه، کمیشنر ته یې وروه. تا مقابله انعام چرمین سره نه ده، تا ټول پښتون قوم ګریوان ته لاس اچولی ده. اوس په پته لګي چې ته سموسه خوره ډي سي، سموسه خوره ډي پي او، سموسه خوره کمیشنره، ته زورور یې که قوم زورور ده، دا پته به ولګېږي انشاءالله.